الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فظلوا وأظلوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام علماء کرام او د ضلع باجوڑ د دې علاقے او د گرد و نواح نراغلی زما عزت مندو مشرانو کشرانو زوانانو السلام علیکم تاسد علماء کرامو د شیوخ و بیانات واوریدل یقینا په دې علاقہ کې دا زمنګ د شیوخ او د علماء کرام د محنتونو هغه آثار دي چې هغه ماتا ډیر آیا دي او ښکار دي چې په دومره لوی تعداد کې تاسو دې ځای ته حاضر شوی
او د ډیر ساعت نه ناسی او بیانو ناوری عزیزان و اللہ رب العالمین دے د دې علماء کرامو په محنتونو کې او د دې په زندګو کې او په علم کې دی الله نور هم برکتونه واچي. او دا علاقہ دا په دین باندې ډیر ښه آباد روانه ده، الله دې نور په ترقی کې. یقینا په دې امت باندې الله ډیر لوی احسان کړی دی چې دې امت ته سید الانبیاء امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم را لے گلے دے. او پہ یودا سے معاشرہ کی را لے گلے ہو چگا معاشرہ تباہ حالوا عقائدی تباہو اعمال تباہو اخلاق بربادو د زړونو دنیا ویرانوا د دین دا حالو چې د الله کورو د توحید مرکز د بوتانو نه ډکړیو. څنګه چې اوس دی شاعر تاسو ته په خپل منظوم کلام کې وای چې په دغه دور کې زنانه چا په انسانانو کې نشمارله، بس به ودا یو حیوان دی یو مشین دی د نارینه د خدمت د پارا. او پلار چې خلک وی پلار یو سوره دی، پلار د لور د پارا یو لویه سرمایه ده، او پلار د لور د پارا یو مضبوطه کلا ده، پلار د لور د پارا یو صاحبانو. لیکن په دغه معاشره کې با پلار ولګید او لور به کنده کې خخ کړه ژوندۍ کنده به کنستی وا، بیا به دا ماشومه مخې ته کړه کته وګوره څه شی دی پکې، هغې به چې داسې کته کتل نو ټیل به اوله ور دیکه به کړه، او داغی اغا آواز او چیغ بے ہمیشہ دا پار دا خور اولان دیکھڑے. وزدان سے معاشرہ دا بدلول گواڑی سنگ با بدلی گی. اللہ رب العالمین امام الانبیالا یو عظیم نسخہ دا ہدایت، یو نسخہ دا امت دا اصلاح دا پارا دا قرآن پا صورت کی ورکڑلا چی پیغمبرہ دا قرآن دے او د دې قرآن سرستا سنت شي نو تعلیم بد کتاب هم ورکه ور سره بد خپل سنت تعلیم هم ورکه هم دا تبا حال معاشره په دې ټکیږي. لکه قرآن وای چې نبی علیہ السلام د راتلو نه مخکې الله دا ذکر کړی دی، ابراهیم علیہ السلام په دعا کې چې کله کعبه تعمیر کړه نو سوې ربنا وبعث فيهم رسولا، ربنا وبعث فيهم رسولا منهم، اے ربا راولیگی دیتا یو رسول منهم جد دوینوی یتلو علیہم آیاتک جستا آیتنا للی پدی باندے ویعلمہم الکتاب والحکمہ او دیتا دا کتاب تعلیم ورکی والحکمتا او دا سنت تعلیم ورکی ویزکیہم او د دې تزکیه کوي انک انت العزیز الحکیم، بیشکت العزیز ډیر زبردست دی الحکیم حکمتونو والا. دلتا
دا پیغمبر مشن ذکر کرے دے دا پیغمبر درات لو نمخ کی او امدغ آیت پا سورت بقرہ آیت نمبر 151 کیوں ذکر کرے دے التوی کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمت ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. با جوڑ والو پوئے گئے پا خبرو امدغ آیت پدرے مقام کی قرآن ذکر کرے رہے پس سورت آل عمران کی التالوی لقد من اللہ علی المؤمنین لقد من اللہ علی المؤمنین یقیناً اللہ پا مومنانو باندے احسان کرے دے لقد من اللہ آیت نمبر 164 لقد من اللہ اللہ احسان کرے دے پا ایماندارانو باندے سے احسان او داؤں گی واجبہ گنے خبر ادا اللہ احسانات اس اندازہ نشتا دے لیکن احسان چے جتلاو کرے دے خکارہ کرے دے چے دا میں احسان دے اگا احسان دے پا امت دا چے تاسو تا میں محمد الرسول اللہ در لے گلے دے دا زمان دا سے نعمت تے اللہ ہوئی چے دا زباتم در باندے داد اس باطلو قابل لے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم چرا لے گلے دے پدی کی رسول شان والا عظمت والا تعظیم والا رسول من انفسہم دید جنس ندے یتلو علیہم آیاتہی جدا اللہ آیتون پا دی باندی لولی دیتا قرآن بیانی ویزکیہم او دا دی تزکیہ کئی دادا جہالت نہ پاکی دادا ظلم نہ پاکی دادا شرک نہ پاکی دادا کفر نہ پاکی دادا غلط و عقیدو دا غلط و اخلاق نہیں پاکی ویعلمہم الکتاب والحکمہ او دیتا دا کتاب او دا سنت تعلیم ورکی دا دا پیغمبر مشن دی امت اللہ اگا شان والا پیغمبر لے گئے او دا سی معاشرہ ورطا مخی تیخ دیا زکلہ کلا سوچ کو چی کلا انسان لاللہ عزتونا چی ورکی مقام مرتبہ ندا بقدر مشقت سا چی سڑے مشقت و محنت دیرو کی دا غا عجر دیر دے چی سڑے او دا پروتی نو جاغ بسا عجر نو پیغمبر دا امام الانبیاء محنت دا دا تمام انبیاء دا محنت نزیاد تا چا تا کلے والا چا تا یو علاقہ والا چا تا یو قوم والا کرے دے دا دی قوم اسلام کا لکا باجوڑ کی چا سلور قومو نا پاتی کی پوشوے یو قوم والا شی سر دا دی اسلام کا یو دے اگر تا ٹول باجوڑا والش ندہ شان اللہ نبیانو تا یو علاقی کلی قومو نا والا کلی خو امام الانبیاء تا یو قوم یو کلی نا اگر تویل لی دا تمام عالم اصلاح کول سا دا دا پورا جہان اصلاح نو کل کل زمون دا مولیانو دا حال منگا پا کمزوری ہو منگ دے یو محلی اصلاح کوشش کو چی نکی گی نی امامتی ورطا پزائی پریگ دو اخپل کار کو ازی تینا دا سیداو کنا دا خیری ورطا امو کی بد ارادیو پسی ہوئے وہ تلے تنا ولی تنگ شی سشی چی دغا مقتدیانو تا امامتی ورکی السلام الانی گرزو لے دے خلقو
التو پدی حضور امام پسی پدی حاضر امام پسی السلام والی لسپلی او پیزاری نی پخ پوکڑی چی دا امام غیبت شروع کی وجری تلانی رسیدل چی دا امام غیبت کی او بیاو پسی رازی بیاو پدی امام پسی اچی وزی نو بیاو لجامین خور تا سوی دا مولا دا دا سو بولا دی دا تا پتا نلگی دا تا خب پتا لگی چی پا کم اجرا که یادی گا ما پوشوی سوک سوک می خی یادی هر وقت لیکن دے وارس تا پیغمبر دی دا بیا سار تازه پتکی در تا ولی بیا سپیکر تا ناسستا سو جولی که خیره چی خور تا پتا لگی بیا تاسو تا خیر در بیا تاسو تا قرآن بیانه نو خود تنگ شی نو اندازه ولگوی چه دا اللہ پیغمبر تا اللہ سمر لوی محنت دا پارا میں میدان حوالا کرے دا غد مشقت دا غد محنت دا غد جستجو دا کوشش اندازہ خولا گوئے چخ پلی پردی شوی دی مینی پا نفرتنو کی بدل شوی دی محبتنا پا دعوت کی بدل شوی دی آغا چاچی گلان چانولا اس آغا خلق دی آغا پی کانی وروی چابای چی مرستا کولا ما آغا توری راغستی دی آغا عادت دا قتل ساز شونکی رشتی ختم شوی دی دا اوکار پا منڈی که دا اللہ پیغمبر ولار دے او دا اللہ وحدانیت اعلان کی یو کس ہوئی یو ما کاتا یو زوان دیو دیر خیستا دی دا مخی زلی گی پڑکی گی او دا اللہ دا تو ہی چگه ہوئی پا یو میدان کی او یو کس شا تا ولار دی کان راخ لی اولی پا وینوی سر کو اوی چی دروغ ہوئی لیوانی شوی دی مجنون دی پاگل دی لیوانی دی دیوانه دی دا ہوئی تا پوس میو که دا زوان سوک دی یو کسوی چه دا زوان آغا دی چه دا نم دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی دیوی چیز دا اللہ رسولیم او دا اللہ پیغام بیانی وی دا مشر سوک دی چه دا کانی پلاسو که راغستی دی ولی وی دا اتر دی دا سوک دی دا اتر دی چه دا پکان ولی رو را چه تو جماعت ترازی اتره دی پا جماعت پا دروازه که ولاری زما دار وارد داسه دی داسه دی سمره گرانه دی داسان کار نده خوب پا دی حالاتو هم دا دی قوم اصلاح کرده دا او داسه اصلاح کرده دا چه معاشره یودم بدل کرده دا داسه بدل کرده دا جو آغا ورانا معاشرہ کلا اللہ تا پیش گڑا چی اے ربا ما پا دی باندی محنت کڑے دے دا زمان شاگردان دی دا زمان جماعت دے ان دغمی ملگری دی دیتا میں قرآن خود لے دے سنت خود لے دے اے اللہ تو اے دا پاس دیو کا فیل دی دا کامیاب دیو کا ناکام دی دا تا تا منظور دی او کنا منظور دی زما محنت پزے لگی دلے دی او کبھی زیت لے دی نچہ اللہ پیغمبر را لے گلے انو اللہ وی آو ما امتحان اغسطے دی چا امتحان اغسطے دی شاگردان دا پیغمبر دی او امتحان باجوڑ والو چا اغسطے دی اللہ اغسطے دی امتحان اللہ قلوبهم للتقوی اللہ دا دید زلونو امتحان اغسطے دے اے اللہ امتحان دے اغسطے دے نمبر اس لگی دلی دی پاس دی ممتاز دی کہ جید جدن دی کہ مقبول دی راسب دی صدی اللہ وی اولائک علی حدن من ربیہم اے پیغمبرا ستا شاگردان طول پہ ہدایت باندی دی او کلوی و اولائک هم المفلحون طول کامیاب دی
کل علاوی اولائک هم الفائزون طول فائز المرام دی کل علاوی اولائک هم الراشدون طول پرشت و ہدایت باندے روان دی کل دا اللہ کتاب ہوئی کل اللہ ہوئی اولائک هم الصادقون ستڑی کے گئے ستڑے خوزے ماں شپگ میشتی کی گی دو دو بیانا اس تب ارنگ نرالم التا بیانا خستڑے اس بیا بزم پی خور کی دو بیانا دی نو خیر دے تاسم لگا زما دا تسلی دا پارا چا زب پوئے گا مچے ہاں پوئی گی لی گیا دی نو اوے سبحان اللہ جوندی اے ٹول منسر کتاب دا جوندو دے چا دے لینذر من کان حیا جندو کتاب دے اوحینا الیک روحا من امر روح دے جندو نہ چے پا قوم کے داود قوم راوی خی نلگ تاسو توجہ کے عرض میں دا کہو چے اللہ اولائک هم الصادقون طول رشتی نی دے او یواز رشتنی ندی اولائک هم الصدیقون درشتنو امامان دی او صدیقین دیر دی اکثر یو جملہ وے مزا زیم صدیقین دیر دی خو صدیق اکبر یو دے او غاد عائش اپلار صدیق اکبر دے دا پیغمبر پا ملگرتیا کے انتہا کڑے دا جان مال اولاد جیداد جاگیر وطن چمن امن ہر سے پا پیغمبر باندھے قربان کری دی پلار راتلم یو کتاب را سرا دا شیخ الاسلام ابن قیم رحم اللہ الفوائد اگے یو جملہ لکلی دا ام دک جملہ امام ابن کثیر بخبل کتاب البدایہ والنہایہ کی لکلی دا چی حق دا ملگرتیا صدیق اکبر ادا کرے دے دا ہجرت پشپا روان دے ابو بکر دا اللہ دا نبی سرا او دا نبی علیہ السلام نے کل مخ کی گی کل رستو کی گی کل خیر اختا کل گست رفتا نبی علیہ السلام ارتوچے اے ابو بکرہ سچل دے دمر پہ استراب کی ولی مخ کی رستو آخوا دیخوا زمان گیر چاپی را تاوی گی را تاوی گی ولی پہ یو طرف ولی نزی نو صدیق اکبر وی یا رسول اللہ کلم چی خیال راشی چی دشمن دا مخی نا پتا وارن کی نو مخی تروان شم زڑم داوی چی صدیق تا قربان شخو چی پیغمبر تا تکلیف نرسی او کل چی دا بل طرف نا خطرائی نو یو طرف تا بل طرف تا یو طرف تا بل طرف تا دادا دی دا پارا چی تا دا نبوتا غشم اے او ز صدیق دی پتنگیم جیر چا پیر تاویگم اس خو یو شاعر نوی چی یا تو صدیق کی صداقت کا اقرار کرو یا تو صدیق کی صداقت کا اقرار کرو ورنہ لازم ہے کہ قرآن کا انکار کرو عزیزانو صدیقین ورتویلی دی او کل ورتد اللہ کتاب ہوئی اولائکا حزب اللہ اے پیغمبرہ دا شاگردان ستا دی خدا فوجیان زما دی حزب اللہ دا زما لخکر دے دا زما فوجیان دی عزیزانو اندازہ دا پیغمبر دا محنتو لگوئے نن منگویو پا 22 کروڑ خلقو کے 22 سڑی دا کار نہ پیدا کی پوش ہوئے دا پیغمبر محنت تو گو رہی چا پا کروڑاو کے نا
په زرګاو دومره مهنت کړلې چې په زرګاو کې په زرګاو داسې پیدا کړی دي چې هر سړی خپل مثال په خپل دی. دا مهنت د دې کتاب هم د دې کتاب په ذریعہ زکه خو بلکې یو مقوله ده د عربو هغې به وي چې فتحت البلاد بالسيف فتحت البلاد بالسيف وفتحت المدينه بالقران. فتحت البلاد بالسيف چې خارونا وطنونا ډېر ډېر په توره فتح شوي دي خو مدینه منوره په قرآن فتح شوې ده. څنګه بیان کوم درته؟ همدغه خلکو لارې بندې وې کوسی بندې وې چا پیغام خبرې تب څوک پرېښونه. نبی علیه السلام به د شپې تلو د حج په موسم کې د حاجیان به ځای په ځای د دوی به خیمې تمبوان لګېدلي دوی ته به پټ غونې د الله کتاب بیان کړو پیغام بیا به ترې راتلو. دغه رنګ یو خیمې ته وردننه شوی یو پنځه شپږ کسان ناست دي د شپې ناوخته ټایم دی د الله نبی وردننه شو غنې را پاسې پیغمبر حسین و وجی خوډیرو چې را دننه شو ورته جی وایې تاسو له روټۍ وي چېرته څوک حاجي دی حج له به راغلی څه ضرورت وی. نبی علیہ السلام میں روٹے سے شیئے میں ندے پکار یو دزڑے یو درد میرا وڑے دے یو خیر میرا وڑے دے ستاسو جولو کیا چوم خیر خواہی ستاسو لٹھوم کہ وگ اگدے ورتا اولی نہ ہوئے. نبی علیہ السلام ویقولو لا الہ الا اللہ تفلحو من دق پیغام را وڑے دے لا الہ الا اللہ نشت دے حاجت روا نشت دے مشکل کشا نشت دے حاجت ناصر کولو والا الا اللہ کدین باجوڑ والا سوک دے اللہ دے بے پدے اغیت قرآن بیان کو نیو کسو اغیت نمی دے اسعد بن زرارا رضی اللہ تعالیٰ نو دے ذرہ مخ کی شو او دے نبی علیہ السلام پلاس باندھی لاس کی خودو اوی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کلمہ ہوئے دیاغا نور ہوئے لاس چونکہ دے مخ کی شو کا نا سوک چی یو قدم مخکی شوی دے اغا دمرا مخکی شوی دے چکا روستانی دیر کوششو نکی اغا تبیا یو قدم یو منت چی سوک مخکی شوی دے اغا مخکی روان دے بیا دا آغا تجارت دے دا آغا مشن دے چی اغر آمخکی شو بس چی کلیمہ اویل نبی علیہ السلام دیر پا خوشحالے راواتو چی نندش پی کارو شو سوک اسانو اسلاو شوا د شپږو کسانو اصلاح وشو ډېر لوی کار دی. راغې هغې ته کال پس به اوس ملاقات کیږي سو کال پس خو لاړل کال پس چې دا شپږ راتله نو شپږ نه دولسو سو دولس کسانو بل کال چې راتلل نو درې اویا کسانو او څه زنانه وي پکې یو څو زنانه او درې اویا دا کسان دي دا پیغمبر پلاس ایمان راوڑ سنگ پا طریقہ شپگ دولس اویا اتیا نو بیا اسعد بن زرارا ویا رسول اللہ اس خزمان دا علاقی ماحول دیر خیست شوے دے کتیو شاگر دا قرآن منگل راکے منگل مدرس دا قرآن راکے منگل معلم دا قرآن راکے پخپل و شاگردانو کی دیر بخیر. نبی علیہ السلام بھی ٹھیک تھا کنا داس نظر اوز غلو پچا باندھی نظر انتخاب قم یا مصعب مصعب بن عمیر توی را پاسا زارشم مصعب بن عمیر را پاسے جی وے
وی آل تیارے گوا چرت زم ورش ددی اسد بن زرارہ سر مدینے تا یسرب تا ورش او ورش دی بستان رہبری دادی میزبان دے قربا دے او تا مہمان چرت چ دیتا گرزی تو ور سر گرزا دا اللہ قرآن بیانوا مدینہ پا قرآن سنگ فتح کی گی لگا توجہ مشتا واو رہے مشہران واو رہے زوانان واو رہے تباجور غیرتی خلق واو رہے او پا دیز ادارے اگر دیر لوی تعداد کے بنا تیے واو رہے مصحب بن عمیر لار قرآن عالم چی پا یو غار زی کنا اغد اغد طول علاقہ کی دا سو یو انقلاب پیدا کی چی زکا چی قرآن کتاب انقلاب دے سدے کتاب انقلاب درس انقلاب قرآن دے او امام انقلاب محمد الرسول اللہ دے چی پا تاریخ کی دا سو تبدیلی چاند دے لارل تمام مدینہ کی یو حل چل پیدا دے دا سے یو غوبل دے دا سے کنا چھ پا گلو کی پا کسو کی تفسیری شروع دی دو کسان را غلی دی دا ٹول کلے رالا پا سر راڑو دے مشہران دو ناس تی دے یو نم دے سعد بن معاذ او دا بل نم دے اسید ابن حزیر رضی اللہ عنہما سعد سوئی اسید تا وی چھ اے اسید خبری وی نا ویس چل شیرے رجلانے اتیا دیارنا لیسف حاضو افاعنا یو دو کسان را غلی دی زمانگ دی کلیتا او زمانگ دا کمزور عوام گمرا کرے دے دائی بی وقوف کری دی دائی پا بی وقوف تو بڑا ولی دی یہ دا سنگا یہ دا غشانتے یو کتاب دے اس طرح بس دا خلق طور پا بلوار نویس چلو کم یہ قوم پاسا ورش پاغی پسے ونہر ہما ونہا ہما منعی کا اوئی رکا چی ہر سا برداشت کو خود دلتا دا قرآن بیان نہ برداشت کو بند کئی دا کر پاسے دا خیال کوئی لگ اسے درا پاسے نیزہ و سردہ تورہ و سردہ دا سے تاوئی غصر آروان دے مصعب بن عمیر اسعد بن زرار دوار ناستی و باقی جس سنگ دلری اسید ابن حزیر اولی دو نو چگہ کڑا اسعد ویچے مصعبہ خبری قد جا اکا قصید قومی ہی دا قوم لیڈر را روان دے استاخوالا سوکر آروان دے دا قوم لیڈر را روان دے ملک سے را روان دے ستاسو دا قوم لیڈر را روان دے نو غیو سوکم نو دے ورتوی یرے گم سوکم مصحبو یا خو ملمو ویچی راغے نو فصدق اللہ فی دا سی ورت قرآن بیان کا چی دا اللہ وحدانیت ورت رشتی نے ثابت کا اللہ اکبر بیان کا توحید وَقُلْ كَلِمَةَ الْحَقِّ وَلَا تَخَافَ دا حق کلمہ تا بیان کا یریگم جزد در سر ہے نو موسیٰ خوڑی روخیار سڑے انو وی اِن جَلَ صَفَعُ كَلِّمُهُ ککی ناس خبری تے وکی خودو نو بیابے پویا کم دے چراغ اگر چرت دا سے ہو دراتلو سر جا متشت من دراتلو سر کنزل شروع متشت من بد ردی ویلی دوی باندے خود دوڑا دباو غرزو خود شد نبا کوئے دوی چپ غلی ناسی ورطا چی وائی وریدی مصحب ورطا ہوئی ہے مشرا تپوس خورانو کا چیز منگا مدعا صدا زمانگا منشور سدے زمانگ پروگرام سدے سغوالو دی ملکی دا حلی زلی زمانگ دا صد پار دی که خواخی دی نوی خبری
بیا بتال دعوت نه درکو وا خورا دومره خو خيار عربو هغه ته وچ انصاف تا تا انصاف خبر وکړل فرق ظاهر بته فل ارض وجلسا اگر نیزه د اسمکه کې خخه کړه او کینا سی وایا اورم دل خبر وایا سوال واړي نو سوی تاریخ مصعب وی فقرا علیه القران اگر ته کم کتاب بیان کو با جوړ والو د قران نوم په مینا واخله فقرا علیه القران پاغه باندې کم کتاب لستلو قران الستلو چې قران کله الستلو نو اوسید په جړا دې جړ دسترګو نه اوخ کی روانې شه دا خدا سي کتاب دے دا د کانو نو بروانې کئ دا د ګډ دا غسترګې دا خود ګټ نوم یې خو کلا کی وی دین چرته تلی دا خود غضب ډنګ ډا کی وی او به ته به جړ چې جړې بس کرورا تلاوت بس خبر ارا تو خیا چه زوم ساسو دین تا داخلی دل غوالم سبا کول غواری واجی وا سبا کول غواری مصحب پا خنداشو وی چه گران کار نده قم پاسا تاغ تسیل فتا طهر غسلو کنو تب پاکشی و تو طهر سیابا کا جامی دی پاکی کا کپڑی دی بدل کا بچه طلب پیداشی نو بیا گران نہیں پاک صاف چې راغه کنه دا مخ نه د وبساسي یو وس چلو کم هغه وای وس کلمه حق ویا اشهد الله الا الله واشهد ان محمد رسول الله کلمه ویلا نو سوی او سید ویرو را ما خو ویلا خو زه نه یم راغلی په خپله مرضی زه چا رالیږلی یم نشانه هغوی چا وی زما مشر دی زما د قوم لیډر دی ان ورائی رجلن ان ورائی رجلن ان اتبعکما لم یتخلف من قومه احد زما نه روستو یو کس رالیږم کچر اغستا سو خبر امن لا تاسو بغور داغ پا قوم کی با یو سر انکار نکی طول بستا سی دین ترادن نشی مشر دے دا قوم لیڈر دے قوم پی مین دے مصعب رو را علا زرزا من گم دک کتنا سی اغرا ہو لے گا شاہ با پاسا نو دے چی روان دے دے ایمان کیوں زان لے یو خون دے یو رنا دا اغا الفاظ تلو غورو کئی سدی چکل اسید واپس لاړ سعد بن معاذ په انتظار دے پیرورا تما پا کار لے گلے وی من دیکھڑا کسان کنا اپن پیریان دے من اکڑا دا قرآن نکنا ادر سنے چکی من دیکھڑا کنا نو سوی اسید اسید وی رورا مشرا ما خو من اکڑل اس تو ورش من اکا ما خو من اکڑا اس تو ورش من اکا اس بے زمان نکی ہوئی نا بے استان نکی ہوئی دائیو تنوی چی ما ایمان را وڑے دی لار دا خبر زین کے ساتھ ہی دل بیار آزم چی لار خب غضب کی تورو سارا دا او پا غد دوارو باندی اگا کوربت ہوئی چی کتور سارا نوے کنا ستا سارا میں رشتے داری دا دوار سارو نبا می دل کٹ کری پاس ای زمان دا کلی خی چې زړه بڑا سو استو نو مسوی رو را مشرا خبر خو واورا سویل غواړو من ګرځو ستا په کلی کې کوسه په کوسه سویل غواړو خبر خو واورا زما رو را منګوم دې خلکو ته د خلکو پرا پګنډي او موري دلی دي د خلکو الزام نا تو متونو موري دلی دي من ته مګو چې کنا چې منګ سویل غواړو خلکو په خبرو مزه یوازې وا نو دې هم کېناست وایا څه وایې وایا څه وایې نو وی فقرا علیه القرآن وقرا علیه اوائل سورة الزخرف
د سورت زخرف ابتدائی آیتونه تلاوت کړل په سعد بن معاذ باندې. کم آیتونه؟ حامیم والکتاب المبین انا جعلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون وانه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. چه قرآن ہوئے بس آغا پا سلگو شو جاڑی وی بس کرو را اس را تا داویا زوم ستاسو غندی جوڑی دل غوالم چل بسنگ کول غوالی مصف خنداشو وی چه سادا چل گران ندے ہم آغا چل بکول غوالی چه ستار رور کڑے دے چه کم چل اسید کڑے ہم آغا چل بکائے نو دوی ولی وی اغا ایمان را وڑے دے سا وی آو نو پدہ گا ٹیم کی ساد یو جملہ ویلی دا او زماد تسلی دا پارا دیر الوی جملہ دا چه دیو توی ستاد رور کلی ما ویلی دا اغا ستاد قوم چی دے لیڈر چی دے نو دل تا دیو جملہ ویلا سبحان اللہ با پی خونو ویلی کن ہاں خواہ وی ولی وی پا اللہ می دی قسمی دارور چی مارا اولی گتا ستا دیچی ستا سی نبا پس رات لو دد مخ بدل شوی پا مخ باندی رن آخ کاری دلا ما دادا غیر مخ ناندازه لگولی چی مخ بدل شوی دیزای تا چی ایمان دن نشی کنا بس اچانک رن آگا نشی نو دم کلی مویلا بیار آپا سی نو کل کل زیم حسن زن ساتای ساتای که زندگی وفا وکړه دا زما جمله یاد ساتای چې دا حسن زن سته وی په الله باندې حسن زن دا د زړه د عبادتونو یو عبادت ته عبادت قلبیو نه یو عبادت ته حسن زن بالله تعالی چې ښه ګمانی نو ښه نتیجه یې څه نو داغه ګمان داو چې زما یو ملګری را روان دی روستو که هغه ومنله نو ټول قوم به ومني نو ساد چې کلیمه وویله نو راغې بنی عبدالاشهل ته ټول قوم یې را جمع کړو ای راوزه نارینا زنانا مشران کشران لالو ادرید بر اوچت و ای زما قومه ای زما خاندانه زه څنګه سړی اغوی چی زمان دی لیڈر لنن پتہ نشتے چی سچل چھوے نو اغوی انت سیدونا و افضلونا تزمانگا مشارے منکی غورائے اوی ما تو اے زمان قوما ما ستا سے پا حق کی چرے غلط فیصلہ کڑے دا اغوی نا تا ہمیشہ دا قوم پا حق کی بہترین فیصلہ کڑے دا دا سے مشار پکاری گا نا تا بہترین فیصلہ کڑے دا نو اوی واورے اے زمان قوما چی دنے نا پوری ماستا سے پا حق کی غط غلط فیصلہ نہ دکڑے نو بیا اولنے او خیرنے فیصلہ دادا ما کو اعلان کرے دے چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زما بشر والی با علی استا سے سرئی تعلق چی تاسو ٹول قوم دا کلیمہ وے نسوے لکی گی تاریخ لکی فما امسا فی دار بنی عبدالاشهل دما خام پورے دا بنو عبدالاشهل پا قوم کے یو ناری نو زنان دا سی نو پاتی شوی چی ٹولو کلیمہ نوے لے ما خام پورے ٹولو کلیمہ وے لے وا دا آغا کتاب دے ماویلی فتحت الابدان بالسیف و فتحت المدینہ بالقرآن
مدینہ پا قرآن فتح شوی دا دا اللہ کتاب بیان کئے دا اللہ قرآن بیان کئے دی قوم پا جولو کی خیر واچوئے وی قدم قدم پہ برکتیں نفس نفس پہ رحمتیں جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا جہاں نظر نہیں پڑی وہی ہے رات آج تک وہاں وہاں سحر ہوئی جہاں جہاں گزر گیا اور اردو یو شاعر وہی وہی کتاب خدا میں کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی او بابا چلاسی ہوئی کتاب من اللہ لا ریب فیہ کتاب من اللہ لا ریب فیہ رسول من اللہ لا عیب فیہ او امام صابونی ہوئی شریعت اللہ للانسان تبیانو شریعت اللہ للانسان تبیانو وکل شیئن سوى القرآن خسرانو زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا ان الحمدللہ